تابیداری د پیغمبر د الف نه دی یاپول چې سر د پیغمبر ویل هغه کوه او د پیغمبر تابیداری معمولی مه ګڼئ وایي او د پیغمبر حدیثونه معمولی مه ګڼئ. نن سبا بعض راوتي دي د رسول صلی الله علیه وسلم حدیثونو پورې مزاق کوي او کله امام بخاری پورې ټوغې کوي او کله په امام مسلم پورې ټوغې کوي. ما اوس د یو ملګري سره خبره کوله او دا ما مخکې هم کړې ده او بیا یې کوم او بیا یې کوم. یو وخت کې دا فتنه د انکار حدیث په دې پښتنو کې دیسي یو کس دو ډېره مشهوره کړه. ما سره کسانو د پاکستان نه افغانستان نه او د یوروپ ملکونو نه رابطې کولې او دا به څه کېږي او دا به ته څه وایې او په دې سې لیکل وکړه او دې سې وکړه او دغه وکړه. علما هم رابطې کولې. هغوی ته ما دا وایي د الله بندګانو دا صحیح خبره ده د خفګان خبره چې یو سړی د پیغمبر د حدیثونو نه انکار کوي په هغې پورې خاندي ټوغې کوي دا د خفګان خبره ده. ولې اول پر په دنیا کې داسې وشي چې یو سړی د پیغمبر په حدیثونو پورې خاندلي وی نه اول پر چا انکار د حدیثونو نه وکړو وی نه. دا خو د سوونو کلونو نه دا فتنه را روانه ده. هغه ټول الله ختم کړي دي تباه و برباد کړي دي. هغه حدیثونه هم ژوندي دي. هغه امام بخاري هم شتي د هغه کتاب هم شتي. امام مسلم هم د خلکو په زړونو کې ژوندی دی. کتاب هم شتي. ترمذي هم شتي. نسائي هم شتي. ابن ماجه هم شتي. بيهقي هم شتي. او نور او نور او نور هغه ټول هغه مقام زموږ په زړونو کې اوس هم ژوندی دی. هغه کتابونه د هغوی اوس هم ژوندي دي. هغه فتنې ختمې شوي دي. هغه خلک تلي دي ورک شوي دي. څوک یې بحث هم نه کوي. او دا یو څو فتنې چې چلیږي را چلیږي زموږ په دې خوشا کې دا به ان شاء الله الله ډېر زر ختمې کړي. حدیثونه د پیغمبر پاتې دي. منکر د دې حدیثونو دی به ختمې. دا زموږ ایمان دی. ځکه چې حدیث ولې نشي ختمېدی؟ حدیث په دې نشي ختمېدی چې د دې د حفاظت ذمېداري د چا اخیستې ده؟ الله اخیستې. نو د الله په خبره کې خو شک نشته کنه. انا نحن نزلنا الذکر وانا له لحافظون. الله وي من دا وحي در لي قال ده الذكر وحي توي او قران وحيدا او حديث وحيدا هو يوم فتا وحيدا بل افكار وحيدا نو ده پیغمبر صلى الله عليه وسلم تابيداري ما نلا ده چه داغه ده حديثون بقدر كي او داغه ها زيف حديث كمزور حديث من غلط حديث سيدا تا تا چا داني تيويري جي تا كمزور حديثون منا نتا ته چا دا ویلی چې دروغجن حدیث منا خو چې ثابت شي الا خو صحیح حدیثونو ته غلط ویل په حدیثونو پورې ټوغې کول دا د مسلمان طریقه نه ده.